کتونکو سلامونه او احترامات زیم سید شاب الدین دا وخت موجود یم د تحصیل بریکوټ علاقه دا ملک دم او دا د خوبانو باغ دی په سواد کې د ټولو نه زیاتې خوبانې د تحصیل بریکوټ په مختلف علاقو کې پیدا کیږي د دې ګڼ شمیر باغونه دي او د محکمې زراعت تر مخه په سواد کې تقریبا په 200 اکړه باندې د خوبانې باغونه دي او چې په دغه باغونو کې تقریبا په کال کې 1 کروڑ کیلوګرام خوبانې پیدا کیږي او دغې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې په 200 روپۍ کیلو شي نو دغې نه څومره روپۍ جوړیږي او بیا که په 100 روپۍ کیلو شي نو دغې نه څومره روپۍ جوړیږي. دا وخت د خوبانو شوکه روانه ده او بیا دغه خوبانۍ پیک کیږي او د پیکینګ نه وروسته دغه خوبانۍ هغه مارکیټ ته سپلای کیږي. نو موږ تاسو ته ښایو چې د دې شوکه څنګه کیږي او بیا د دې پیکینګ څنګه کیږي او مارکیټ ته دا څنګه سپلای کیږي. داسې یو وخت و چې د خوبانۍ منافع نه وه نو خلکو به بیا د دغه باغونه لګول د شلتالانو لکه تاسو اوس زخیم دا ګوره جي د شلتالو ونه ده او اوس ورسره دا د خوبانۍ ونه ده. اوس که دې سیټ ته موږ وګورو نو دا د شلتالو ونه ده دا ګورئ تاسو بیا دا خوبانۍ ده بیا په مخه دا خوبانۍ ده. موږ تاسو ته ښایو چې د دې شوکه څنګه کیږي او بیا د دې پیکینګ څنګه کیږي. زموږ سره اوسئ کتونکو. تاسو ته څنګه موږ وویل چې د خوبانۍ باغونه چې دي دا تیار شوي دي میوه را رسېدلې ده او د دې شوکه روانه ده. نو تاسو ګورئ چې په دې ونه کې هم یو ملګری لګیا دی هغه شوکه کوي. چونکې خوبانۍ یو داسې میوه ده چې دا ډیره پخه شي او بیا د دې سپلای کیږي نو بیا خرابیږي نو دې وجې نه دا لږه شان شنه شوکولی کیږي او بیا دا په پیټو کې اچولی کیږي او دا سپلای کیږي. دا یو ملګری لګیا دی. السلام علیکم. څنګه حال دی؟ خیر دی. څه شوکه؟ خوبانۍ. ها در ته وایي د څه وخت نه پورې کار کوئ؟ شپږو بجو نه لګیا وئ. شپږو بجو نه سهار؟ سهار. ښه جی. د دوه نیم بجو پورې کار. ها دغه کار کوئ او دیاړي څو نه جوړیږي؟ دیاړي 800 روپۍ ده. 800 روپۍ ده. او د څومره وخت نه د دې شوکې دا کار کوي؟ ډېر وخت نه. څو کاله به شوي؟ درې څلور کاله. ښه درې څلور کاله وشو. نو دا خوبانۍ تاسو شنه ولې شو کوئ؟ دا پخېدو ته نه پرېږدئ؟ دا د باغوان کار دی. بیا خرابیږي وایي که نه؟ بیا خرابیږي. ټیک ټیک ټیک. او د دې د شو کولو سره طریقه یي که نه؟ کومه ټایپ دانه پکې تاسو ګورئ چې هغه شو کوئ چې لږ زیړ بخه نه وي؟ چې لږ رنګ واړی بیا هغه شو کوئ. هغه شو کوئ. دا تاسو ګورئ جي چې د دې دا شوکه کیږي. دا ستا سره چې ده دې ته څه وایي؟ چلی. چلی دې ته چلی وایي. په دې چلی کې دا تاسو جمع کوئ بیا هلته کې وړئ هلته ډېری بیا ډېری ته وړ. دا ګورئ جي دلته کې دا د خوبانۍ شوکه کیږي. دې خوا دا یو ښکلې آلو بخارا ده. دا به کوم تاسو ته ښیم. دا د آلو بخارې بوټی دی. دې خوا لاندې بیا خوبانۍ او شلتالو دواړه یو ځای دي. څنګه چې ما تاسو ته وویل چې اول خلک شلتالو طرف ته ډېر مایل او ځکه چې منافع پکې ډېره وه. اوس د خوبانۍ چې کوم ډیمانډ دی په مارکیټ کې ډېر زیات دی نو خلک دوباره چې کوم دی هغه اوس د خوبانۍ باغونه لګی. نوم دې سره؟ حسین علي. حسین علي ځان له آلو بخارا وشو کوله. بلکل کتونکو د شوکې دا مرحله چې چلی وسره ده او په دغه چلی کې دغه دانې ورچئ بیا به دا وړي هغه ډیری ته دا جمع کوي. دا باغ دی تاسو وینئ. السلام علیکم ملګری. وعلیکم السلام.
نوم دي سره را خیره عبد المالک صاحب دار ته وای چې یو وخت دې چې خلکو بشل تالو ته ډیر زیات دیان ورکوه او استاد په دې باغ هم انو چې یو شلتالو دې نو دوا درې وسره خو باندې دي نو بس دا خو د ټیم ټیم خبرې لکه د شلتالو هم داسې وخو چې لکه وس د 8 نمبر ډیر مشهور وکنه نو داسې وخو چې هغه لري ټوم رانه او خرچې په سیم زیات وي نو دا غې د وجه خلکو اغه ائټم ختم کو نو لکه اوس دسی وخت چې لکه اوس هر سړی ګوري چې یاره کم ایټم کم دی نو لکه زیات تر غیله لغه ورکې نو اوس خو باندې نه سبب مارکیټ کې لکه کم ده دا شلتالو په نسبت باندې الوچي کم ده او خو باندې کم ده نو په دغه نسبت باندې هغه چې دی د شلتالو له خو باندې لکه زیات دغه ورکې کنه توجه زیات ورکې کنه نو په دغه وجه باندې لکه دا شلتالو کم دی اوس سره چلیږي د خو باندې تقریبا 600 700 650 چلیږي تقریبا په دې کې 100 کیلو په دې یو کارټن کې یو کارټن کې راځي تقریبا 6 کیلو 5 کیلو 7 کیلو د سی وزن لاږي که سلو روپو پورې په مارکیټ کې کیلو زی او تقریبا زی بالکل جی او ډیر مننه تاسو دا که وګورئ جی چې دا خو باندې دی او څنګه چې دی وی چې اول د شلتالو ډیماند ډیر زیاتو خو وس د خوبانه ډیماند په مارکیټ کې سیوا شو نو خلک خوبانه طرف ته بیا مایل شو موږ تاسو ته خو چې پیکینګ د څنګه کیږي موږ سره اوسئ د دې نور سو موږ تاسو ته د خوبانه د پیکینګ مرحله خایو کتونکو دا اخیری مرحله چی نو دا د پیکینګ او تاسو ګورئ چې یو ملګری لګیا دی هغه د خوبانو د پیکینګ کوي په خایسته ډبو کې د دې پیکینګ کیږي او دا خایسته دانې په دې سر باندې پرتی دي تاسو ګورئ نو دا بیا مارکیټ ته سپلای کیږي دا دلته کې چې کم په دې چلو کې کم خوبانې راوړې شي هغه دلته بیا جمع کیږي او دغه وروسته بیا دا په دې ډبو کې پیک کیږي دا درته وایي چې احساس نوم سره اسرار خان پدې یو ډبې کې 100 کیلو خوبانه راځي پدې کې راځي او 7 کیلو پورې راځي 7 کیلو پورې پکې راځي او دا کم کم ځته بیا تاسو سپلای کوي دا خو اسلام آباد ته ځي اسلام آباد ته ځي ها الته مارکیټ خره مارکیټ خو خره 6700 ها 6700 مخکې مرحله به تاسو ته خایو چې دا ډبې بیا څنګه بنديږي موږ سره اوسئ کتل کو بلا مرحله دا چې دا چې کم ډبې دې دا بوس دی پک کړي په دې باندې بیا خپل مارک لګي او 28 سره دا بیا دی اذن یې وروسته دا کارټن تیار شو ځي وځو دا سم ځو مې یو څه درته راځي دا ټولې کوم څه پاتې نه کې نه ځه به کټ وکړه خان پاتې دا خبرې کوي دا اسلام خان سره خبرې وکړه کنه دا موږ ټاکو دې خاص نوی دا څه خبرې باندې اعلان دې کېنو نه کار نه